ګرو چې کتو جوړ تو څنګه بس تیز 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 وای تیز چې کتو ملګرو دې کتي پتي بچو ته وګوره هغه خپل کوشش شروع کړل د ژوندۍ د چلولو د لپاره هغه خپل کوشش کوي ورکوټه باندې دکان لري وزه تاسو ته یو ریکوست کوم چې په داسې ځایونو کې که تاسو داسې خلک میلاویږي نو د دې نه خامخا سودا کوئ دا زموږ دپاره ناست وي او د دې سیاحت دپاره ناست وي نو په کار موږ ته دا ده چې یاره د دې خلکو سره مطلب مدد کوو نو دا خلک به ښي تاسو ته بهږي پښتو درځي شوې که نه تاله درځي Da, نار جن جنری سره خبر دی نا جنری نا خبر کله چې کوم دی بچی زوار لک پزور وای چې مونږه التا غواز راځي ها په کوم سکول کې سبق کوي انا او په سویم کې دویم کې کلاس کی پوزیشن آلے کنا لے گا نالے نو ہوتا ٹول مزدوری کے کنا نو لگ سبق وایا خا کتاب چرا لے کنا وس دی کم لاک ڈاؤن دے کنا سکول نہ چ بندی نو دا خا خبر ہے کہ بعد خبر ہے خا خبر نہ دا ملگرو ددی ماشوم دخلے نہ کدا خبر تا سنی اور دی نو دی وای د نما تا پوسو کہ چ سکول نہ مطلب بن خدی ک کلا خدی نو غوی یرا دا خا خبر نہ دا زمونگ چ کما سٹڈی وا او کم مطلب د تعلیم هغه مخ په وړاندې تلو نو هغې کې رکاوټ پیدا شوی دی نو الله دې وکړي چې د دې کرونا نه مونږ خلاص شو او مطلب دا سکولونه کلاو شي دا خپل سکولونو ته واپس لاړ شي نن اوس به مونږ د دېونه سودا کوو خلق زیا دسې وکړه که نه چې مونږ خو یو سټینګ واخلې سټیک ده ستا سره ماتې روپۍ خسته زما ښه یو هم سټینګ وا بل سٹینگ والو صحیح دا دو بس سٹینگ شی ٹھیک دا دا ونی سا او چیمان سره یی دی سی خچنګم در سکه ملایز کما دا ڈنگ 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 نه لیدا دا صحیح دا دا پن دا بل خره بوم فن دا په 100 روپے دی یوجا په 2 روپے یو دی 1 2 3 4 5 ٹھیک شو جا 5 دا کټ صحیح شو او نو روپے کی سوپر کٹ کا ٹھیک دے جو او دا روپے جی کمانی کنا دا اسی والا ہا ٹھیک دے جو دے نور لو دیوار کے لگے دی نور لو بچی دی بانی بچی چنا چور بچی اوپر ہا صحیح دا اوس خپل زبان کی وای وای سنگے تاسو مینوال وای خپل جب کی وای وای وای
ملګرو چیکی تو جوړ تو څنګه خیم او خیم چیکی تو جوړ جوړ تو دوټه کې میار کړه خځو او دا ټول روپیه ستاسو ځه.